ورکی روزه ماته کوي لګیا دی تانه تنه نوځي مخامخ در رخصه لوک کوي شاته در کې ډنډې نه باسي دا زمونږ د خیبر پختونخوا پولیس دی اوس دا راته وایي چې دا ماشوم چې په نوخار کې وو کالو ماشوم چا سره چې پختو کې مال نه راځي چې زه پختو زه خپل بچو والا یم مال نه راځي لا اله الا الله محمد رسول الله چې مال جڑا راځي دنه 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 جاړه مزه زه دې پروګرام ته راتلل ما نه غوښته تکلیف دی راته اے مسلمانانو تاسو څنګه پراته هر پروګرام کې اوس چې ماته وویل شو چې خامخا راشه خامخا راشه نو په زړه مې دا نه کاڼه ایښې ده تاسو هم راسره کېدی او وی رسوئ دې دلګانو ته دې وزیرانو ته دا که چا د سینیټر لور وې دا که چېرته دا ښایسته پارلیمنټ چې دوی جومات جوړ کړی دی سپریم اداره ده دې ته به کنزل نه کې دې کې خدایان ناست دي درې سوه څلوېښت خدایان دې کې ناست دي درې سوه څلوېښت خدایان په قومي اسمبلۍ کې ناست دي د سلو نه زیات خدایان دلته په سینیټر سینیټ کې ناست دي و ظالمانو و کافرانو و پولیسه کمزي کې دا که چېرته د مالدار سړي لور وې دا د وسدار سړي لور وې زما دې د الله په ذات قسمی په څلېرش ګینټو کې دننه دننه به خلک هم نیولې وې لعنت دې شي په داسې ملک باندې او په داسې قانون باندې او په داسې عدالت باندې هغه یو ښځې کوسي ته وګوره هغه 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 جج ته چې وایي پرویز مشرف لا سزا موت او سره څلور ځله دا راکاږي او په ډي چوک کې دې ژوند دي ستا په ښځه غیر نه نه باسما اے سپیشل کورټ جج ستا لور وغیم داسې کسان ولې نه کې دا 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 پردی ماشومه پردی اوه کالو ماشومه ظالمانو اوه کالو ماشومه کینې یو بل ته ګورئ بس زه یو فریاد کوئ ظلم وشو ظلم وشو دا خوله ده که دا کونه ده زه خو دې ته اریانیمه ظلم وشو ظلم وشو راغونډ شئ که نه وړکئ که نه دا هر څه نه پنجاب ګناهګار دی او نه سند ګناهګار دی او نه بلوچستان ګناهګار دی دا ښځې کوسې د پاکستان د خیبر پختونخوا پولیس د لګان دي یو آی جی خبره کړ ده عمران خان خوشحاله دی جی ایسوک یوسفزی خوشحاله دی علی محمد خان خوشحاله دی مراد سعید خوشحاله کم دی مراد سعید ته د خدایانو د بوتانو په منځ کې ودرېدلی ډېر ګرم ګرم تقریر کې سوات ته راشي مردان ته راشي اسمان دې په سر اوچت کړی بېغیرته بچیا ای شوکت یوسفزی بېغیرته ای دلګانو تاسو له لاور چا درکړی و چې تاسو د خپلې صوبې د بچۍ تپوس نشئ کولی تاسو د لور تپوس نشئ کولی دا ستاسو لور نه وه ښځې کوسو تاسو خو بېغرضی تاسو خو د غږ نشئ کولی زه په ښځم نه رالګم زه د قومي اسمبلۍ په ښځه رالګم زه د سینټ په ښځه رالګم زه د داسې قانون په ښځه رالګم چې د غریب انصاف غریب ته انصاف نه ملاوېږي ستاسو ښځه وغیم قانون ځان لپاره جوړوئ د خپلو لورګانو دپاره جوړوئ د خپلو خویندو دپاره قانون جوړوئ د غریب دپاره قانون نشته ټول عمر ستاسو دلګانو کومه پارټي چې راغله یوازې پی ټی آی نه مسلم لیگ او پیپلس پارټي او فضل الرحمن کم خزي کوسم چې د اسلام بزان دپاره راولي جج بزان دپاره راولي دلګان به ترمیمونه چې دي د خپلو لورګانو د خپلو بچو د خپلو بلډنګونو دپاره به کوي فرد ته حاجت فرد ته لاس وی نسې ستا په ښځه کې نه نماسم تا ته خو لاس نه لګی دا غریبه دا ماشومه دا بچی شهریار افریدی چرته دی افریدیان ډېر نر قوم دی دا پکې بېغیرته پیدا شوی دا ته مې هغه وخت ویلي وو چې په کوم ورځ دی د علي وزیر او هغه بل ډله سره میلاو شو محسن داوړ سره او په پریس کانفرنس کې کېناستو زما ویډیو وګورئ ما درته وویل چې دا دلګان دي د هغه وخت وزیر داخله وو چې ما ورته ډله دا ته نه وه پکه اوس د اوسه دا د پرویز خټکه ستا په هغه وزیر داخله کې مچاز یې وکړمه غل وکړمه چې زما د بچۍ تپوس نه کېږي تا نه غټ دله بل نشته
زکه زیو سات زما خبره یا ساتي په ما دا یقین مونږ کې جزده عمران خان مرګره مو زده مسلم لیگ مرګره زده پاکستان مرګره زده پختون مرګره ما چرته په پختون به عزت کیږي زما خپل ځان مخ ته ودرو ما والله دل جان مې یو ځل مرګ به کړه یار سلزل خو مې نه وجني د دې په خزا کې نه نه ما سم هغه د سپیشل کوټ هغه جج وی پرویز مشرف راګه گئیو په دې شو کې ستا خزه وغیم که تا د زینب قاتل چکچا زینب وجلې و ظلم یې ورسره کړی او خزې کوسه یا تا چې په مینار پاکستان کې هغه درې میله راز وړاند کړی وې دله نن به دا کیس نه کې دی تا په اسلام آباد کې وړاند کړی دا کیس به نه کې دی تا به د پېښور په ګهنټه ګر کې دا شی کړی وې دا به نه کې دی ستاسو خزه وغیم سزا ولا ورکه یو غلطه پانسی کا بس پانسی میکو صحیح عبرت موالی نه اخبار کې رااله نه په ټلویزیون کې رااله نه په څه کې رااله تاسو دا شی کول غواړی نوري پارټیان خو زه به غیرت پارټیان وي دوسی پارټیان وي اے فضل الرحمن ته به خدای له سره جواب ورکه ته کم قران وي فضل الرحمن ته کم قران وي کم زه خو ستا په حساب پوه نه شوم ایسے راج الحق تک کم قرآن وے ما تو خواہ قرآن و خواہ کم قرآن چیتا وے تا سو خواہ کافرانی خود اکبر چی گیتا وائے پا بل سا پا قرآن کی داو شیشتا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا غو گورا اخبر زویل سزا ور کڑے وا یہ یہودیانو تا سو سرستا سو بچے دستا سو بچے تیدا پارا بچے ندا جی تا سو دا اوٹو نکلے صرف اوٹونا اخلے اوٹونا صرف نقدے نقد خرچ کوئی خزی کوسو نہ تاسو ته د لور پته لګی نہ تاسو ته تاسو خپل خون دې مین دې خرڅو یو قومي سم لای والاو دا وی مقدس اداره ده او په خزه دې کنه نه باسم دا څه صفر غل ده قران آیات ملي زیرا غل ده دلته وہی نازل لګی مچاز به ونه کوم ځکه پاکستان ته راسم زو په پدشي مچاز کوم پاکستان ته چې درشم بدې قومي اسمبلی کې و مخې ته ودرېږم او تشې متیازې به کوم او لایف به درته کوم چې داسې قومي اسمبلی باندې زه تشې متیازې کوم راشئ سر رانه قلم کوي تاسو پښتانه پېژندلې نه دي آپ پٹھان کو پہچانتے ہی نہیں ہے خدا کی قسم آؤں گا پاکستان آؤں گا اور ان قریب آؤں گا اور قومی اسمبلی کے آگے پیشاب کروں گا یہ جو تمہارا سپریم ادارہ ہے جس کو تم سپریم ادارہ کہتے ہو اس کو ہائی کورٹ بھی کچھ نہیں کہہ سکتی اس کو سپریم کورٹ بھی کچھ نہیں کہہ سکتی اس کو جان حبیب کہے گا پٹھان ہوں پٹھان بتاؤں گا آپ لوگ آ جانا مجھے شوٹ کر دینا یو جان حبیب بمری گنا ستاسو سلیم بلندی گی دیر دا خوف دلاسا یو بے غیرت مردار خلق رازی ڈپو زلی په خبر مختلخوا پولیس تاریانه ما دا ما تا چه سمه کسان پختانه ناسی ای ستاسو دی دا اللہ پا ذات قسمی چه کما تا پوستاسو نا کوم دا خود دی آئی جی پی نا تا پوستو کا دا دی دی آئی جی اپریشن نا تا پوستو کا ولگو تا سما دا ویڈیو بو تا رسی و تا ولگو چه بے غارتو پا فلائنگ کوچ کی و پا بس کی چه سنگا پولیس والا ورنن ہو جی و دخوا سی او گوری دری تیرا او باسی چاند کڑی تبار روزه چې مار روزي دا غل غټ نه دي زنه چرس روزي والله کوله چا اطلاع ور کړی دوی د سترګو نه پیجنی تب بس کې پنځه سلوي کسانو کې جو کسر وبا سي دلګانو تاسو نه ثابت سړې ثابت اج نه پښتنا غریبا عجزا د دین سبق لو والا ما شوما جب نه ناراضي چا سره سو شو زه پختون يم پختون زه جولا نه يم زه پښتون نه يم زه پختون يم پختون پختا پختون ما باندې دا هر پختون خور مور عزت فرض ده زه به راوزم زه به خبرې کوم خو د دې ماشومې د فرض ما وجود نه برابرې دو زما خپل بچی دی خپل لورګان می دی زما خپل نه برابر نه وسم نه برابرېږي په ډیرو مینتونو په ډیرو زارو باندې خلکو راته چې راشه جان می په دې باندې سو آیا چاته وې که زه رام شما دا زوم دا فرعونان چې کم دی دی ناوري
ديوده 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 خدای د قهر نام دی راغل دی ديوده پاکستان نا افغانستان جوړول غواړي ديوده گنجیخ جیل جوړول غواړي چا دلنه د بوسو کې تراشه خیبر پختونخوا کې سمه تبدیلی رااله ستا پاغه تبدیلی کې مجاز حکم چې زما عزت پکې محفوظا نه ستا پاغه حکومت کې مجاز حکم پرویز خټکا چې زما د بچی عزت پکې محفوظا نه او د غریب د بچی عزت پکې نه محفوظا لعنت دې شي په هر هغه پارټی سره د فضل الرحمن او سره د جماعت اسلامي دا خزي کوسي تعزیت لذي السلام علیکم ور ور جوړولو لذي کم دلم چې هغه تزي د خدای او د رسول لپاره نزي د خپل نمبر و خزي کوسي اته چې د دې کور تزي د نه کوسي ته د روټۍ او د بلیک میلنګ کوي د لګانو سلو درې سوه څلوېښت بې غیرته د دنیا د دنیا انټرنیشنل د لګان په قومي اسمبلۍ کې ناست دي قانون جوړو جی او بې غیرته سپریم کورټ کاغه قانون منی کوم چې دا جوړ خزي کوسیا د خدای قانون ومنه کنه ګوره چې انصاف ملاویږي کنه د لګوسیا چې هغه ته شیشه ماته شي تبه سموټو واخلی تا د زینب خزی کوسی حکومت د نه حکومت پاکستان نر پاکستان دی دې باندې چې کوم حکمرانان هم راضي بڑواگان راضي خزه چلولو والا راضي په قومي اسمبلی کې خو ماته یو غریب وخایا راشي ماته یو غریب وخایا کده جمعیت علما اسلامي هغه هم کرول پتی مخامخ مغربی روس ته تبوسو کې دانا شجره به برابری طالب به در دخکاری دار با روبو مالک بی جماعت اسلامی او بورا دا در تا آغا جماعت دونا خیم چی صرف دا خدای دا نامی دا پاری یو نواز شریف او عمران خان او دا اول غرق شو پاکستان تبا شو دا دویش کروڑو ملک کی اولن برابری گی ستا خزا ہوگم او دا وی شاٹیج را گلے دیو زد خبر نیم چې دا اوړه چرته راله بورهان چرته دی بحران چرته دی چا بند کړ دي چا ذخیره کړ دي په لعنت دي شي په تاسو باندې چا ذخیره کړ دي هیڅ چا نه دي ذخیره کړي ښځې کوسو تاسو پیسې واخېستې او شیم ولېږلو او عام هغه درې لکه ټنه اوس به ډبل قیمت به دا بېغیرته بچي راغواړي دلته یې مالال کړو اغلته یې مالال کړو دا زما ملک دی ما تم ویل زه تحریک انصاف ما ته اوس ویل زه تحریک انصاف کې نه یم کله به هم چې تحریک انصاف غلط کار کوي زه به راغې مخالفت کوم هر پارټي به چې د پښتنو د پاکستان د احتساب کوي زه به ورسره ودرېږم پښتون سره زه به د خپل غریب سره ودرېږم بې غیرتو اوه کالو ماشومه ستاسو لورګانې نشته پرویز خټک استا لور نشتا پرویز خټک استا اوریرا نشتا شوکت یوسف زئی تا کله کور کې قتل د جستا لور مرو پټا چې ولی چې تستا ما خامخ به تیر شي بابا جی اسلام علیکم استا لور سره چې لاش ہے او شی شوکت یوسف زئی ته بس کې پرویز خټک په نوخار کې هم چې استا لور سره لاش ہے پر روډ باندې وشي او ویش لئی دلاؤ بیا ملکی بی غیرتا خطکا تبا بیا سکے شہر عرفی دیستا نور سانچ دا شوشی او لگایا دا پرتائی پا روڈ دا پاسا او ملئی تبا سکے مراد سیدہ اے چخی دن کیا ہے دیرے خبری نخلے نیستو والا جذبات والا بی غیرتا اے بے غیرت کستا خور سر استا لور سر دا شے وشو فوراً با دنیا او خوزی گی آئی جی پی با بٹی زنو شروعی ٹرا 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 آئی جی پی تا بجا ٹی زین معلومی گی دا خولو زیبا نما دی آئی جی مزان دا پر تو گوا لئی ایسے چو با پا خولو کا کڑی ڈی ایس پی با پر تو گنی ودی تخت دا تختی پا دی تلی وزیر اعظم سے بیل دی ستا خزا دا وزیر اعظم و غیم چه تا دا پارا رازی او زما دا غریب انسان او زما دا غریب و مستحق
سړی لور سره زیاتې کیږي او داګه ته پوس نه کیږي او دلګانو ودې وسه مورې نیولې نشي تاسو نه غټ به غیرت دلګان پښتانه بلشتنه او چې چا دیولو که په پینځو ورځو کې دنه دنه د دې کسانو معلوماتو نشو یاد ساتئ زما دا ویډیو چې چا چا مراد سعید لا او پی ٹی آئی لا ووٹ ورکړی دا غنه غټ دلاړو بلشتنه چې تپوسی ونه کی ته چې د خپل رور تپوس نشي کولی د خپل لور تپوس نشي کو او همدې ته یې وم چې هغه د هغه لور ده زما لور نه ده دا زما بچی نه ده زه دا د په تھائیلینډ کې ناست یم تھائیلینډ کې ناست یم زه چې په پاکستان کې تا به زه لیدلی وای مراد سعید افسوس دا دی چې زه ډېر لرې یم او زما لا ورځې شته تا به زه لیدلی وای شهریار افریدی مراد سعید شوکت یوسفزی تا به لیدلی وای تاسو کیمرې ته څنګه راځی او څنګه ګډام شروع کړی څنګه جذبات خواه لکه تاسو د پاره استغفر الله العظیم د ټولو نه زیات پښتانه تاسو یې والله بالله چې دا لنګمار در باندې ورنه کوم مړه د سټیج د پاره نری بے غیرتو زه به درته خیم نن تاسو ته بددین لګیم او درته مې شل زله خونې ده جان حبیب هغه نه دی چې تا ته نن مخامخ بدلته وای او سبا به زه پېښور ته وای لاهور ته درځم او هغه ته به مې ډوبۍ اچولي او پټ به ګرځم قسم مې دې په خدای چې دې پارلیمنت مخامخ به یوازې زما زما نه ملیون کسان پکار دي او نه مې زیرین په کسان پکار دي یکې یو تنها کیمرې نیولو والا به م ځان سره نه بوزم یوازې به درځم دا تپوس به تاسو نه تا نه او د صوبائی قومی اسمبلی کې درې سوا څلوېښت دلګانو نه تپوس کوم دا د چا لور نه وه مونږ پښتانه ډېر کمزور یو مونږ ته سپک کتل کېږي اوس خو هر سړی دا وایي چې نیمه کابینه د پښتنو ده اوس تاسو د ډمانو ښځې وغان د پښتنو چې ته د خپل لور تپوس نه شې کولی پرویز خټکا هغه ورځ لري نه ده یاد ساته څنګه چې دې شهباز شریف ته ویلي وو که نه چې دومره ظلم کوه چې دومره برداشت کولی شي هغه سستا خبره صحیح شوه که نه نن درته زه خبره کوم پرویز خټکا مه په پیسې نازېږه او نه په وزیر ته داخله باندې نازېږه دا دواړه بې وفا دي که وفادار دی هغه زما رب دی دا خدای چې دکې پیدا کړی او د اندرا ګاندي غونتې د وجود دی دی که تا کې انصاف وی او ته د پښتون نه پیدا وې او ته واقعي خټک وې واقعي چې سندل خټک ستا سره ده ته سندل خټک یو یې ټیک پرویز خټکا هل دې ووایا همدا سندل خټک ستا خپله ده چې څنګه هغه حرکات دي هغه ستا دي ته څنګه وزیر داخله ته مړې ستا په کلي کې ستا په وجود کې دنه ته د پاکستان وزیر داخله ته صوبایي وزیر داخله هم نه بې غیرته او ستا په ملک کې خیبر پختونخوا کې چې د چا عالمي جنگ ہے د پولیس متعلق ریفارم کر لیا ہے آو خیبر پختونخوا کی پولیس کو دیکھو آو خیبر پختونخوا کی پولیس کو دیکھو ایک بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی درندگی ہوئی اور اس کو ابھی تک ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کس نے کی ہے ابل خزی کو سیتا گورا آگا وہی جج وہی وہ دل بانسی ور کا ستا خزا وغیم کتا چرے دا زینب اور دا نورو پا کی سنو کے چچا تا پانسی شوے وا دا چتا پانسی تا لے گلے وے اور پچوک کی دے پانسی کرے وے یو دلب ہم دا کار نہ کولے ستا پاغائین کی مچازی حکم چپا کم کی تل امریکی نہیں ارے گی بے غیرتا تل نور ملکون نہیں ارے گی جس ریام پانسی نشے ورکو والے پتا بسی چل کی گی پابندی بدر مانے لگی تل آگا رب نمورے آگا دا تاو دا مانا دیر لوی طاقت ور دے خو کلا ہم تاسو دا اللہ و دا اللہ دا رضا دا پارا ندک سپریم دا جی
قومي اسمبلی چې دا دا سپریم اداره ده دې ته څوک بد نشي ویلې. ته به وایې چې د کعبې نه یو ټوکړه بېله شوې ده او دلته یې راوستې ده او دا کسان هغلته ناست دي او دا ټول چې دی ولیان دي، دا ولیان دي. څومره درې سوه څلوېښت کسان چې دي دا ولیان دي. ته وایې په دیو سیفې را کوزیږي، ټولو نه غټ مردار چې کوم دی هغه هم دلته راځي، ټولو نه غټ غل چې دی هغه هم دلته راځي. ما ته پکې یو پاک سړی خوښیا، د عمران خان نوالې تر کده پورې راته یو پاک سړی وخایا. هر ګورا د وکیل در د جج درته یادوم د سپریم کورټ، ما دې راوغواړي، ما دې شرط سره پښتنو د دې شرط سره پانسۍ ته تیار یم، سر دې راله ووی، عمر قید ته تیار یم، صرف او صرف دا کیمره غواړم په عدالت کې، او لایف غواړم، او لایف سوال دې را باندې کوي، او لایف جواب به ورکوم. چې نو وکیل نیسم، د وکیل د ښځې کوس وخیم، پخپله وکیل یم، مالا جواب راځي. زه انسان یم، الله تعالی اشرف المخلوقات پیدا کړی یم. دې دې ما سره کینې سپریم کورٹ چیف جسٹس دې کینې، ولس ججان دې ما ته مخامخ کینې، خو ما سره دې لایف کینې چې تاسو راته ګورئ. زما ستاسو فیصله پکار ده، هیڅ د لګانو مې څه فیصله پکار ده. دا هر یو ښځې کوسه جج چې کوم دی، دا اول دلت قاتل راځي، دا اول قاتلی شرط سره تم چیلنج سره درته ویم. څومره ججان چې دي، د های کورټ د سپریم کورټ ججان چې څومره دي، دی کې یو جج هم داسې نه دی راغلی چې هغه وکیل نه پاتې شوی. هغه اول سل کسان قاتلان بری کړي، کم جج چې زیات قاتلان بری کړي هغه جسټس راځي، او کم چې پکې ډیر زیات ماهر ای او ډاکوانې پکې پریخي او ګناګار پکې پریخي او بے ګناه پانسی کړي هغه ته چیف جسټس وای. دا الټه کار دی. دیو کی خبر دیو جج وخت دی وکیل نه دیو کی درته شیخ هم اول به دی وکیلی، بیا به جج شي، بیا به بے غیرت پیسې نه ګټلی، بیا به وکیل شي. دا دا غمار کار دے، ایک نہ شروع شی او چ سنگے او چی چی دا نان دے راشی واپس، دا آغا کار دے. دا دری کارو دا پارا جج رازی او دا خلق و خانے خراب ہے، او دا دا نوٹنا ورش دا ججانو جی دا دنو گورو دا نن سبا دینا پا خوانی ججان زرزل خو اہو با دا اللہ و دا اللہ دا رسول اللہ خود دا یری فیصلے کولی سموٹو فیصلہ لے لیے تب وہ دا زما دا ویڈیو ودے چیف جسٹس خجی کو سی ترسی او د دې جنې د نوخار جنې ویډیو به ته نه رسی، داغه د پلار فریاد به نه رسی، داغه علاقې فریاد به نه رسی. اے مسلمانانو، ستاسو لورګانې نشته، ستاسو بچی نشته، چې تاسو دا شی دومره خور کړئ چې کم خزی کوسی دا کار کړی، دا دې په چوک ودرئ، حکومت دې ولا سزا نه ورکوي. دا پبلک عوام پښتانه چا مورنا و سره یو یو غوخه درا کاږي، او مړکی کا شل کسانی، او کدا پاکستان ډیر طاقت ور سړی هم، دا ټیک طاقت ور دی، دا پرویز خټک موټران دی، دا د عمران خان مرګری دی، دا چا چې کړه دی، دا زکه پټای کلا به هم حکومت نه پټ کړه، کدی کدا پی ٹی آئی لاس نه وې اوڑ گران شو و ظالما د نواز شریف وخت کې هم د لگان وزیرانو کنا اما غ خزی کوسی ودل د کنا خیبر پختونخوا کې چې د پنجاب نه به اوڑ رااله او زمونږ دشمنانو له به ولېګل صرف د روپو د خاطره د سلوی روپو اوڑ پشمیتو روپې به اغل د لېګل او ما اوتای وجلو نن صرف خره ما غ د کته بدل شوا خره ما غلی صرف کتا بدل شوا نواز شریف لاو پی ٹی آئی رالا نو ولی پی ٹی آئی زما خیال ہے دا کعبے نہ راغل دا دا امام کعبہ دے دا وزیران چی دی دا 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 غٹو علماء نہ دا فارغ دی دیو حرام نہ خوری دی دا خدے نہ یری گی ټول ندی صوبائی وزیران صوبائی اسمبلی دا قومی اسمبلی دا چرته چې او د دې غلطه ټولو نه غټ سبب تاسو خلق یی پسره مو چت کړه یا ای ای پی ٹی آئی ای ای پی ٹی آئی چې سسره مو چت کړه آیا آیا شعر آیا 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 شعر آیا او چې بل ته ګوره جمعتونو کې پټخی تا وکړي رو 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 روان یو دای نیولی ډنډې نیولی او ور دې چې ولې ته انډیا فتح کړي
جماعت اسلامی تا گو راغو برنگا رنگ جنڈی چی دکڑی اور روان بگو دا چکی سوری شروع کڑی پا میکونو کی کشمیر آزادو مو پلانکی آزادو مو دلگانو دا خپل لور خو اول سنبالا کی دا دا چا لور دا سبابا سراجو لگم دا دی کورت زیس بند دیار ولی بم دا دی ولی پختون لے کنا دا پشتون دی پشتون دا پختون ندیر اورا من پختانے ہو دا چی کم پشتانے لی کنا دا دلگان گورا پا پشتانو کے ڈمان نشتا دا 007 پلار چی دے آغا عربی وی آغا پنجابی وی پا جب آبانے تیو سڑے پختن کے بے غیرتو آغا پختن ندے آغا پشتون لے آغا سر پختو جب آورزی آغی کے دن وجود کی وینا دا پختون نشتا صرف دا پشتون دا آغا جب دا پشتون وی دا جب دا پشتون وی نور پختو پکی نشتا نہ پختانے دی پردی لور سر زیادے ہو شو ظلم ہو شو تروس پورے دا نوخار پولیس دا خپل زانم خبر نشوا چی دا ظلم چا سر ہو شو دا دی بچوک دی تم رازی خبری کے زم رازم خبری کم نائی جی پی بے غیرت دا پتشتا گورے اگر ایسے چوبا یا دے لکا یا سلور لکا یا پنزہ لکا یا لس لکا روپے والی یعنی خپل تجربے مطابق در تزدہ ہے چھے ایسے چوبا یا پنزہ لکا یا لس لکا یا شل لکا ڈی ایس پی پورے والی وہ ساگا کیس دمرے گندکو دے دا لگانو چھے نخوا کا پیسے با واپس ورکو لے شی دا واو رہی اگر شل لکا روپے چھے چاک جنکی تباہ کردہ اگر شل لکا روپے بم دے واپس نشی ورکو لے اس با اگر شل لکا روپو دا پارا دے ایس ایچ او ڈی ایس پی ایس پی دا آغا کسانو دا پارا لاری گوری چھے قانونی کما لار ورکو چھے دا بچی اور دا شے شک کی راشی اور چرتا چھے ثابتا شوا وہ رہی کروڑا روپے بدا دی جنہیں مور لے ورکڑے شی پلار لے ورکڑے شی پختو بخرس شی وزیر داخلہ ما خویلے پرویز خٹکا چستا دا وجود نرے شوے دے دا غیرت دا لاسا خوکا پا 15 روزو کی تا غیرت و نخولو نو زبا کت کلم لا افرات لما نو پرویز خطک سندل خطک بویم پرویز خطک سندل خطک بویم 15 روزو کی دن ندن ننن روزی نا پستا 15 روزو کی دن ندن ندن دے مجرمان پکار دی چی ونی ولیشی او کونی ولیشو نو بل لائف اور بسی نکوم زما پاکستان تر اتلو نجدی ورزی دی تاسو خوبه می اسیم نسی نسی خزر خودر بانی سخت یخ کما کنا ز خبری ما دا تاسو چی یری گئی دا دی خلکو نا دا غی غدا وجہ دادا چی سو کوئی مربا می کی ہو سوک بھئی دنہ می کی ہو سوک بھئی پتا بمی نلگی پتا بمی لگی دنہ کئی بمی سزا بم را کئی خود تاسو دا پارا بنوم پری دما میانے گئی دا مرگ یو زل لے لزر میں در طویل دی بے وقت مرگ نشتا او کلا بجی تا دا صداقتنا دا دیزرنا او دا اللہ اسرہ بدر سرائی او دا رب العالمین ذات امداد بدر سرائی او تا با دا اللہ دا ذات دا پارا خبر رکے نستا با اللہ حفاظت کئی زما دا چام رستا نا دا پکار ما لئیس جل سے جلو سنا نا دی پکار او دام در طویل جی پکا مورز ونی ولی شما او تکلیفی راکو بیام ما بسی تاسو مروزی پا سوشل میڈیا مروزی پا بار خوبا سوکم نروزی ٹولی پارٹیان تو خمی کنزل وکڑا ٹولی پارٹیان خمی سپک اکڑے جماعت دادا دا علماء والا و دادا علماء سو والا و دا غلا او وسرا دا اسفندیار او وسرا دا نور خو تباہ و برباد میکڑا دا دیو خوبا زمان متعلق کرو خوا خبرا کئی نا وی با خدای دی زرور نال کی خوزا دا سوشل میڈیا نم دمنا تمانا لارما ذکر رضای ما کا کوما صرف دا اللہ دا رضا دا پارا کوم زمان پا سر بانے صرف اور صرف دا آغا ذات موجود دے زمان حفاظت با اللہ کئی تروس پوری کولو بیا با میم کئی بیا با میم کئی بیا با میم کئی او ما دا دی خبرونا تر آغا وقت کور پوری با مسوک نشی منی کور ہے تر سو پوری چی دی دیزی کی مسازی رازی تر آغا وقت پوری با دا پختون دا پارا دا پاکستان دا پارا دا مظلوم دا پارا دا عجز دا پارا با جنگے کما کم سڑے بچ دا جس ظلم زیادے ہو سر کئی پہلا بہو ادرے گم پہلا
مخکې مودریدلم بیا به مودریږم بیا به مودریږم. زه ستاسو وخت ډیر نه اخلم او صرف او صرف یو مطالبه درنه کوم چې دا شی چې کوم دا نن روان دی، که تاسو پښتانه او زړه کې د دې ماشومې متعلق څه دردي او تکلیفي او لورګانو والا یې او کوم ظلم چې شوی دی د دې خلاف یو جهاد کوئ، نو واورئ، تر نن ورځه پورې مې تاسو ته نه دي ویلي چې شعر یې کا. ما څومره تاسو لایف پروګرامونه کتل دي، زه د نورو خلکو نیم پروګرام شیر کوي او خلک راشي خلک راشي، نه، ما ته د هغې مدد ضرورت پکار دی. نن ما ته الله تعالی د طرفه دا ده چې ستاسو مدد ضرورت پکار دی، د دې دپاره نه، د دې دپاره چې دا څه ما وویلې که نه، چې دا د ټولو دلګانو ته ور ورسېد، نو د هغې رسولو ستاسو دا ګوته ده. شیر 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 بس ګورئ، جواب به زه ورکوم، زه به جواب ورکوم، صرف یې تاسو ورسوئ، رسول ستاسو کار دی. الله پاک دی تاسو آباد لري، مولا پاک پروردگار دی کومه ماشومه چې په حق رسېدلې ده او چا چې ورسره ظلم کړی دی، الله پاک پروردگار دی غیبی تباه او برباد، مولا پاک پروردگار دی په خپلو لورګانو وشرمئ. دی کې چې کوم وزیر ملاوي، کم خان ملاوی، کم پولیس افسر ملاوی، کم طاقتور شخص ملاوی، مولا پروردگار تباہ و برباد کی، یا اللہ خپل قہر پہ نازل کی. او کم زما بچی چې چا شیر کړي الله دی ولا خیر ور کی، او کچا نئی شیر کړي هم دی ولا الله خیر ور کی. زما بچو الله پاک هم خپل حفظ و امان کې وساتا، الله پاک پروردگار دی تاسو لا غلط طاقت در کی. زما پختون دی الله تعالی چرته نزل لکئی، الله تعالی دی زما پختون له ترقی ور کی، مولا پاک پروردگار دی زما پختون په دنیا کې روشانه کی، د خیبر پختونخوا د پختون د دې سپلی ز خاورې ما خاورې، د خیبر پختونخوا د پختون د دې سپلی ز خاورې ام خاورې. نن چې په مونږ باندې د وړو کومه سخته ده، دام د دیو بې غیرتو د لاسه ده، او زمونږ بے غیرت وزیران چې کوم په سیکریټریټ کې دلګان ناست دي، سوداګانې ښیي په ټنونو په ټریلو باندې دغه اوړه دا هغلته ځي، غوړي به هم نن ارزان وی، چینی به هم عمران خان بنګس کلي دي اوده دی، هغه خدای خبر ځي چلو شو خبر دی، خو یې ووهئ. زه نه وهم، زه به قسم خورم، خو تاسو یې ووهئ، را روان الیکشن لبا څنګه الیکشن جنګو، هر وزیر پیسې وهي لګیا دی. بہرحال زما د سیاسی پارٹیانو سره صدا، زما د دې انصاف سره تعلق دی چې دی جنۍ ته دې انصاف ملاو شي، د دې مور پلار ته دې انصاف ملاو شي. پیسې ولا مه ورکوئ، کور ولا مه جوړوئ. او دا کوم زناورو چې دا کار کړی دی اغله عبرتناک سزا ورکول د دې بےغیرت حکومت کار دی. پاکستان یو مضبوط ملک دی، دا حکومت بیکاره دی. نواز شریف حکومت هم دله حکومت و، د زرداری هم دله حکومت و، سره د فضل الرحمن او سره د اسفندیار ولی او سره د جماعت اسلامی او بے غیرت ایم کیو ایم. عمران خان خوب بدی کی پرو دے چیه ایم کیو ایم خب من شرا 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 خب من شرا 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 کلا پرویز خدک بے غیرت پاگا چکر کی پرو دے اگر ترین بدی چکر کی پرو دے چیه ایم کیو ایم رضا گزمون حکومت زی دلته زمونږ د بچو پر ټګونه کوزیږي لګیا دي. او پرویز خټک ته حکومت بچ کې ستا په هغه حکومت کې مچازې وکمه، زه یو جنۍ عزت د پښتنې ستا په ثابت تیری کې انصاف نه ورکوم، که هغه هر پارټي پی نه ورکوم. نه دې اسفندیار ولی منما، نه دې فضل الرحمان منما، نه دې جماعت اسلامی منما، نه دې پی ټی آی منما، نه دې نون لیگ منما، نه دې کاف لیگ منما، نه دې ایم کیو ایم منما. ایم کیو ایم رضا کول له دې خوا روانې، د کافلی رضا کول لپاره دې خوا روانې. ښځې کوسې یو ټلیفون آی جی پی ته نه کوي چې دله دا شی راوباسه که نه، دا به سبا ما دپاره عذاب جوړي. خو دا د غریب سړي لور وه، د غریب سړي بچی وه، مړه شوه، باس بې عزته شوه، مله شرم راځي، شرم راځي پرویز خټکه، خدای دې په لور وشرموه. الله دې وکړي
چې هم دغه سي په نوخار کې نه په اسلام آباد کې ستا په کور هم دسې کسان درنه نه وځي او ته د شرم د لاسه دا نشي ویلی چې زما د لور سره زیاتی وشو. مراد صحیح ده، الله دې دسې ورځ راولي چې ته دې کیس حل ته نه کو، تا راولیسه د یری د لاسم. مراد صحیح ده، یو ځل به مړی هسې چغې وی لګي لاس دې نیولی دا چغې وی خریدلی غنلی د ځانه جوړ کړی دی. بی غیرته دا پښتنه نه وه، یا تاله چا اجازت درنه کو، یا ته خبر نه وي. الله هم تباه و برباد کا، بے غیرته بچو. د دې دعا سره چې مولا پروردگار دی زما پښتانه چې کم په بار ملک کې پراته دي، زما پاکستانیان چې کم په بار ملک کې پراته دي، په تکلیف کې دي، خپل منزل مقصود ته تګ غواړي او هغه نشي تلی، په مشکلاتو کې دي، د ډیر وخت نه پراته دي. الله په اجتماعي دعا وکړي چې الله تعالی پاک پروردگار دی دا هغو د غیب ښه ثواب وکړي، چې خیر خیریت سره هغه د مرګ سره لوبې کوي لګیا دي، پته نه لګي څومره وخت کنټینرو کې پراته دي، په سمندر کې څومره وخت روان دي. دعا وکړي چې هغو محفوظه خپل اغزګونو ته لاړ شي، جرمنی ته ځي او که فرانس ته ځي او که اټلی ته ځي، چې هر ځای ته ځي مولا پروردگار دی خیر خوشحالو سره حیا عزت سره ورسوي. الله پاک پروردگار دی هغو له هغه ځای ګل ګلزار کې چې خپل ملک خپلو بچو ته خوشحالو سره راشي. کم چې په سعودي عرب کې دي، په دبئی کې دي، په قطر کې دي، په عمان کې دي، په کویت کې دي، په مختلفو مډل ایسټ ملکونو کې دي، مولا پروردگار دی ګل ګلزار لري. الله پاک پروردگار دی اغولا دس سبب برابر کی، دومره پیسې دی ولا مولا پروردگار غیبی ور کی چې خپل ملک پاکستان خیبر پختونخوا ته راشي، خپل بچو سره خپل ژوند تیری. زما رب العالمین ذات دې کم چې په پاکستان کې بے روزگار دی، یا زما هغه لورګانې چې چم واده په انتظار کې دی داغه وس دس نه کیږي، یا رب العالمین ذاته غیبی داغه وسیله وکي چې هغه ماشومان د واده بندوبست وشي، د جهیز د لعنت نه یا رب العالمین ذاته مونږ ټول خلاص کی، یا الله مونږ د پیغور نه خلاص کی، یا الله د دس شرم نه الله تعالی مونږ وساتي، دا څنګه چې مونږ سره کیږي لګیا دی. یا الله ته انصاف کوونکی مولا پروردگارا، دا کم حاکمان چې په مونږ سره دا ظلم کوي لګیا دی، یا رب العالمین ذاته هم د دیو په سر راوغورځه. یا ربا، یا رب سوک سوک برا پاسیږي، ما خو مرد ځان نیولی دی. یا الله ته زما دې خبرو کې طاقت واچے مولا پروردگارا. الله پاک پروردگار دې تاسو له ډیر خیر درکی. مولا پروردگارم آباد لرا، خوشحال او آباد اوسئ. د دې آواز سره فی امان الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.